اویستا فل ٹاس بالی وته کړی دی او بل لوانه سکوئر لیک ته یو رن برازي او د امپایر اشاره چې دا دوه رن دی نګار دویم بال او شاٹ لګیدلی بال پاوا کې ډیر زبردست شاٹ او شبل شپګیزا په دویم بال باندې شبل شپګیزا راغلی دا هلو اوور د وکټ اویستا ډیر زبردست شاٹ شبل شپګیزا د بال از ګوینګ ټو پټه ډیر زبردست شاٹ دا اویستا شاٹ پیل ډیلیوري د شپګرن سره بار د باونډري نه بار ډیر بهترین شاٹ او په دې اور کې دوه شبل شپګیزا راغلی دا اویستا بیٹا د سره نوم به اور ختم شوه دي ټکی کې بنځ کې چې بیا و تاسو ته تیاری بیا به مسلې فاینل میچ دي بالر نومو عبد الصمد ډیر زبردست شاډا په باندې یو نیم زر کیلومتر برا د بال از ګوینګ ټو سوبې دي ډیر زبردست شاډا ویس دنه بیٹ استعمالا اویس السلام علیکم سلام ډیر منو میر دلشیر ډیر منو فاینل میچ یو ډی بازار تر زر شیر کړي عبد الصمد 11 نمبر شاډا چولې دي رونالډو فوټبال والا بال بکی اویس تا او یو بل شاٹ لگے دے دے سکوئر لگتا فیلڈر موجود یو رن واسا نے سر راجی ماما سواتا سات تاریخ خان شیر دیر زبردست شاٹا اگدہ شبڑا شپگی دا پین نیم زر کلی میٹر برا دیر بہترین شاٹا ویس انتہائی تیز شاٹ پیچھ والے دے بہترین پلیسمنٹ والے جوڑ کا اویس خان شیر فیم بالے پار راؤنڈ دو ویکٹ یو بل زبردست شاٹا یو بل شبڑا شپگی دا بیک ٹو بیک سکسز اویس ان فارم بیٹسمین ډیر بهترین بیٹنگ اویس سلام ډیر مننه ډاکټر صاحب راز محمد جبار خیل وعلیکم السلام ورو په خیر له سلام شي خان شیر درم بالا پر اویس تا فل ٹاس بال یو بل شبل شپ کیدا د لانګ اف د پاسا ډیر زبردست شاټا درې بالا درې شبل شپ کیزه تاسو مهرباني وکړئ مخه لمر ازیدا بیا بلر شي بیا د تسنخ کاری وره درې بالا درې شبل شپ کیزه اویس خان شیر سلورم بالا پر نو بال یو بل شبل شپ کیزه سلور بالا سلور شبل شپ کیزه ډیر زبردست بیٹنگ اویس دا اویس مری سلور شبل شپ کیزه لپاره خلاص ټاپ خو بیا ضروری دی لاس اور ډبه ډیر زبردست بیٹنگ اویس شون هیز کلاس امپایر اشاره کړی دا نو بال وز بای فری هیټ او زکاتی هیټ او خیراتی هیټ او چینج اپ اس کلر ریسپانس پینزا بالا پینزا شبل شپ کیزه اویس دا ڈینجر مین ډیر بهترین بیٹنگ اویس اویس اون ا فائر پینزا بالا پینزا شبل شپ کیزه ډاکټر صاحب ډیر مننه مهرباني دا جام ډیر دی رستم سره دا فائنل میچ دی شروع دی ډیر زبردست بیٹنگ اویس شروع کړی پینزا بالا پینزا شپ کیزه په دې نور بیا نا وخت بس دا غي خو خد سوګ غي لګ لټ علمزه وعليكم السلام علي شينا سجاد يوسف تکم مې لذي پسات تاریخ دی لاس بال او شاټ کې دلې فیلډر موجود دی مس فیلډ او بال د بونډر بار سلوري دا سلوري دا یو بال پاتره باندې کې نو بال لاغلی و سکور راغلی موږ سره 35 رن په پینځه بال باندې پینځه شپږ کې یو سلوري دا یو نو بال 35 په دې ور کې راغلی دی 15 ډیر رن دا لاس بال بکی خان شیر دا ډینجر مین اویس دا خان شیر دا لیکس نو بار دې پر شر وایډ بالا په دې ور کې 36 رن برابر شو 36 سلور کم سلوی خان راغلی په دې ور کې سواد کے ڈاکٹر صاحب گالوچ کرے لاس بال زبردست شاڑا سکس سکس ازا شپک شپڑ شپکی جے پدی اوور کے ویس آؤٹ کلاس بیٹنگ بریلینٹ دیر زبردست بیٹنگ کا ویسا یوزل وقت بیا لاس وقت پہ شپک شپکی جے دا سن کارنے دیر زبردست بیٹنگ